د خیبر په جمرود کې د تیرا راجګل کډوالو احتجاجي ناسته د سپتمبر پر 8 هم دوام لري چې له عملی لتیرو اتلس ورځو راهیسې د خیبر درې لویه لار تړلې پرته ده. د راجګل کډوالو لتیرې شاوخوا یوې میاشت راهیسې پر لتوهلی خو د غوښتنو نه منل کېدو وروسته یې د خیبر درې لویه لاره هم وتړله. دوی وایي چې له 11 کالونو راهیسې د کډوالۍ ژوند تیروي او تر هغوی چې حکومت خپلو سیمو ته نوي ستنه کړي احتجاج ته دوام ورکوي. د پرلت له وجې د افغانستان او پاکستان ترمنځ تجارت سخت اغیزمن شوی دی. حکومت له پرلتوالو سره څو ځل خبرې کړي دي خو د پرلت مشران وایي تر اوسه هغو خبرو نتیجه نه ده ورکړي. د تیرا راجګل کډوالو کمیټې مشر برکت خان کوکی خیل د سپتمبر پر 6 رسنیو ته وویل له سرکاري ادارو مشرانو سره یې لیدلي خو مسله یې په ځای پاتې ده. هغه وویل څومره چې د سویل انتظامیه ده یا حکومت دی د صوبایي ټولو ته موږ ورغلي یو. هر ځای نه موږ ته ځواب راغلی چې د دې اختیار زموږ سره نشته. هغه وخت یې موږ ته ویلي وو چې د وطن د دفاع په خاطر موږ دلته اپریشنې کوو. تاسو راوځئ علاقه موږ ته پرېږدئ. فلحال تاسو به موږ ژر بحال کړو خو اوس په تمه ناست یو. آخر موږ مجبوریږو چې له برې لارې کار واخلو. له راجګاله په 2013 زیږدیز کال کې د پوځي عملیاتو له وجې څه باندې 6000 کورنۍ بې ځایه شوي وي چې ځینې په جمرود کې له خپلوانو یا په خامو کچه کورونو کې دېره شوي دي. د خیبر انتظامی چارواکو تر دې مخکې ویلي ول چې په تیرو 4 کلونو کې په پړاوونو کې د تیرا د راجګل سلګونه کورنۍ خپلو کلیو ته ستنې کړي دي او نور به هم هلته د امن تر بحالۍ وروسته ستنې کړي. په وروستي ځل په جون کې لسګونه کورنۍ خپلو کورونو ته ستنې شوي دي. په عین حال کې د خیبر یو انتظامی چارواکي د نوم نه ښودلو په شرط رسنیو ته ویلي چې د کډوالو کمیټې مشرانو او امنیتي چارواکو ترمنځ د خبرو فضا برابروي او هڅه کوي چې ستونزه هواره شي او د کډوالو ستنېدنه پیل شي. د خیبر درې لارې تړل کېدو له وجې هلته لسګونه لارې بندې پاتې دي. یو شمېر ډرایورانو له رسنیو سره په خبرو کې له پاکستاني چارواکو غوښتي دي چې له پرلتوالو سره دې خبرې وکړي او ستونزه دې هواره کړي. په اسلام آباد کې د اسلامي امارت تر واک لاندې افغان سفارت د اګست پر 28 په یو اعلامیه کې د پاکستان له حکومته د تورخم د لارې خلاصېدو په برخه کې د جدي پام غوښتنه کړې ده.